Assalamualaikum students زمونږ چې نننې کوم لیکچر دی نو هغه په دې باندې دی چې موږ په کارټیشن کوارډینیټ سیستم کې یا په جیوګرافیکل کوارډینیټ سیستم کې یو ویکټر ریپرزینټ کوو څنګه ځکه چې د دې نه مخکې لیکچر کې موږ کارټیشن کوارډینیټ سیستم او جیوګرافیکل کوارډینیټ سیستم ویلو او په هغه کې موږ یو خبره وکړه چې دا کارټیشن کوارډینیټ او دا جیوګرافیکل کوارډینیټ سیستم د یو ویکټر د ریپرزینټیشن لپاره ډیر زیات ضروری دي نو اوس موږ د سی وایو نننې ټاپک په هډینګ موږ ورکو representation of vectors in coordinate system په coordinate system کې به موږ اوس دا vector represent کوو څنګه نو طریقې دي دوه دي درې steps دي او چې تاسو دا دوه درې سټپس په صحیح طریقه سره یاد کړو نو آی هوپ ان شاء الله چې هیڅ قسم به تاسو ته بیا مسله نه راځي چې تاسو یو ویکټر ډرا کړئ په سکه په کارټیشن کوارډینیټ سیستم کې د کوم ته یو سیټ یو کوېسچن زه لیکم سیټ ته یو کوېسچن لیکم کنه چې تاسو ځان په دې خبره باندې لږ کلیر کړئ کوېسچن لیکم دسي دا کوېسچن به صفاکو نه دو کوېسچن لیکم دوه Question number 1 question نه دی مطلب یو څه سیناریو دی موږ تاسو کوی چې یو ټیبل پروت دی یو ټیبل او په دې ټیبل باندې لګي 100 نیوټن فورس کوم سایډ ته ایست سایډ ته ایست او ما تاسو کوی چې ته مال دا 100 نیوټن فورس مالا په کوارډینیټ سیستم باندې جوړ کا په کارټیشن باندې جوړه او په جیوګرافیکل باندې جوړه نو زه دوه لیکم 100 نیوټن فورس لګي ایستا او که څوک مونږ ته داسې ووایي چې 100 نیوټن فورس لګي سره 0 ډیګري باندې او تاسو ته ما په تیر لیکچر کې دا خبره کړې وه چې انګل به همیشه لپاره د پازیټیو ایکس اکسس سره اخلو نو چې 0 ډیګري دی د دې مطلب دا دی چې په ایکس اکسس باندې لګي نو زه به دا اوس په دوه کارټیشن کوارډینیټ سیستم کې او په جیوګرافیکل کوارډینیټ سیستم کې دا ډرا کوم څنګه او دویم نمبر کوېسچن دا ریم د څوک چې یو کار روان دی او دا روان دی 30 ډیګري نارث اف ایست مطلب د ایست نه 30 ډیګري نارث روان دی دا دویم نمبر کنډیشن دی صحیح شو او دا شو کوم یا ما ته څوک دا وایي چې 30 ډیګري فرام دی ایکس एक्सिस او څومره فاصله کور کړلا 300 کیلومتر فاصله کور کړلا دغه 300 کیلومتر دیم کور کړلا مطلب دوه یو خبرې دي خو مختلف کنډیشن مې ځکه واغستو چې په ایکس ایکسس باندې او مطلب ایکس او وای ایکسس کې په کارټیشن کې به سم ډرا کوم او په جیوګرافیکل کې نو په جیوګرافیکل او په کارټیشن کې ډرا کول طریقې جدا جدا نه دي طریقه د دوه یو ده خو سیمپل لکه ډیپند کوي چې تاسو کم کنډیشن ویلو کته 100 ډیګري ایست وې نو تاسو د کارټیشن ضرورت نشته تاسو پته د ایست ډایرکشن په کم کوارډینیټ سیستم کې استعمالېږي په جیوګرافیکل کې نو ته به ډایرکټ کم یو جوړ کی جیوګرافیکل کوارډینیټ سیستم به جوړ کی خو که 100 نیوټن فورس ته وې او 0 ډیګري وې زاویه جوړای د ایکس ایکسس نو ته بیا کارټیشن جوړای بیا ته جیوګرافیکل ضرورت نشته چې ته نارث او ایست ویست جوړای هغه ته 30 ډیګري نارث او ایست وې نو ته خامخا جیوګرافیکل جوړای چې ایست ویست نارث ساوث پکې وګتا ته 30 ډیګري فرام ایکس ایکسس وې نو بیا به جیوګرافیکل نه جوړای ته خامخا کارټیشن جوړای نو څنګه چل وکاو یک نمبر خبره به دې چل کوو چې ما خامخ خو شیز وشو چې زم سره یو اورنې کوېسچن اخلم اورنې کنډیشن اخلم زبر ته ولیکم کوېسچن نمبر 1 یو باډي دا په هغه باندې فورس لګي څومره 100 نیوټن کم سیټ ته ایست طرف ته فورس چونکی ویکټر کوانټیټی در ما په دا ورکو دا سمبولیک ریپرزینټیشن شو په دې کوارډینیټ سیستم کې به څنګه راکوم نو یک نمبر خبرې تاسو پاتې دي یک نمبر به تاسو چلو کې یک نمبر ډرا ا کوارډینیټ سیستم زه به دا لیکل ورانوم نه چې ورانوم نو صرف دا سیټ ورانوم نو زه به څه چلو کوم ایست خبره ده نو زه به کوم کوارډینیټ سیستم جوړ کوم جیوګرافیکل کوارډینیټ سیستم می جوړ کوم وره وتا ایست ویست نارث او دا د څه شو ساوث شو एक नंबर कार वसोकम कोऑर्डिनेट सिस्टम बजोड़कम हुकम यो बजोड़म नो कमाल अल्लाह पाक अकल लाकड़ा उमा त डायरेक्ट पता होलगी कि माना क्वेश्चन के वाले फोर्स इस तरफ दे नो जब बोली x y एक्सिस जोड़ो
जब ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ जियोग्राफिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम में जोड़ को दोम नंबर कार बजाओ कमा सेलेक्ट a suitable scale यो موزون स्केल बवाखलम موزون स्केल बवली वाखलम न गोरा होता खजदा 100 न्यूटन दीज की जोड़ों में इस तरफ था 100 न्यूटन नो चीज़ पैमाना रावाखलमा तो पैमाना के खुजमा से सेंटीमीटर या मिलीमीटर की नो पैमाना बानी जन न्यूटन राकावले शम नेशम राकावले लेकिन न्यूटन फोर्स तसंग पैमाना बानी पेज बानी न्यूटन सन राके न्यूटन ने जियोग्राफिकल या तो वही ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन संग वाला वर्के ठीक दे द तीर पर निशान माने राखो मा खुसुमर लाइन पर राखो लाइन को सेंटीमीटर के राखो नुंदम सर को पैमाना बानी न्यूटन वाला मा तो नष्ट सीधा पर न्यूटन के फोर्स रगड़ राखम फोर्स नो जब सवकम दा न्यूटन बजा सफा कन्वर्ट कम यो मौजून स्केल के सेंटीमीटर होते बे कन्वर्ट कम सते बे कन्वर्ट कम सेंटीमीटर होता गोर होता स्केल में से सेलेक्ट को जब एमा यू सेंटीमीटर जमा सर बराबर शो द यू न्यूटन मतलब चिमा करे यू सेंटीमीटर लाइन राको दब माता दिशा है यू न्यूटन में माता है बिल्कुल सही ना नो 100 न्यूटन जिस कलर राको मा 100 न्यूटन लदी द पारा बदल राको 100 सेंटीमीटर दामा कन्वर्ट को स्केल का बिल्कुल में कन्वर्ट को हमारे तो परी कम स्टेप्स दी स्टेप्स वही हाँ मतलब संग में जाहिर है उन स्टेप्स दारी परी स्टेप्स की चिमा कम खबर कर ले कि मौजून स्केल ते बेका यार स्केल था ना न्यूटन को सेंटीमीटर दवाला उठिक दा खुदा जमा सर मौजून स्केल से कहने दे कि 100 सेंटीमीटर वस्तल दा राखो मन जबर दी बोर्ड न पूरा खेजम या तब पेज माने राके का ना तब पेज माने राके पेपर की नासी कोर की नासी और बता तो सो कोई 100 सेंटीमीटर तक से ड्रा का 100 सेंटीमीटर काटी जियोग्राफिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम में जोड़ कर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ और उधर दीज इन खते 100 सेंटीमीटर को दी ना बाहर ताउली 100 सेंटीमीटर द दीन बाहर ताउली नो मतलब दार है जमादा कम स्केल ले नो स्केल खुदे हम मौजून स्केल न दे नो माते तशेताओ को रेड लाइन में देताओ को दा मौजून स्केल न दे मौजून स्केल बजर से वाखला मौजून स्केल दे तो ये को गोरे जब हुए मा यू सेंटीमीटर बजमा सर बराबर शी 20 न्यूटन हो मतलब कि जब यू सेंटीमीटर कर खरा करम नो दा यू सेंटीमीटर बमा तो से खई 20 न्यूटन बराता खई नो 5 सेंटीमीटर बमा तो सव खई 100 न्यूटन बो खई नो स्केल वसम दे खुदा जल कम स्केल ले मौजून स्केल ले नो मौजून स्केल में सेलेक्ट को वस बजो दा 100 न्यूटन दल ड्रापो में दी इस तरफ का सुमर लाइन बराका कम 5 सेंटीमीटर बराका कम जो अवरने कार में दाओ कुछ कोऑर्डिनेट सिस्टम में ड्रा को द्वेम कार बस दाखो मा चीज बस चीज राखागम यो लाइन बराखागम प गिवन डायरेक्शन की द्वेम नंबर सेलेक्ट सूटेबल स्केल अवल दा स्टेप ने लिखम पिता सो कंफ्यूज से इन हा कार हो गया स्टेप बाय स्टेप आल तक द्वेम नंबर बतरे सिकार हो की चिल्ड्रा a line in the given डायरेक्शन पर गिवन डायरेक्शन के बता से ड्रा की यो लाइन बढ़ रहा की जो वो इस तरफ था यो लाइन ड्रा को सलोरम नंबर स्टेप बताओ कि वसबती स्टा कम स्केल ले द स्केल मुताबिक पति जो द 100 न्यूटन द पारा बदती सुमर लेंथ कट कम 5 सेंटीमीटर नो कट a length according to the scale ठीक शो और पिंजर नंबर की वजह से हम put an arrow on the head of length गोरा ही वधा स्टेप वन तो गोरे ड्रा कोऑर्डिनेट सिस्टम में ड्रा सेलेक्ट अ सूटेबल स्केल में ड्रा को 100 न्यूटन बदोस को रिप्रेजेंट को 5 सेंटीमीटर ड्रा अ लाइन इन द गिवन डायरेक्शन पर गिवन डायरेक्शन की में यो लाइन सबको ड्रा में को देखो गोरे यो लाइन में ड्रा को सॉरी तीर निशान पे ना को गिवन डायरेक्शन की में से ड्रा को यो लाइन में ड्रा को सलोरम नंबर कट द लेंथ अकॉर्डिंग टू द स्केल जब हम 1 सेंटीमीटर 2 सेंटीमीटर 3 4 पैदा को पैमाना बने ना मालूम को फाजिता सो डायरेक्ट क्लास बने को द डी मुताबिक में किसी को 10 दा लेंथ पे को काट में को
cut the length according to the scale. The scale مطابق مې 5 سنټي میټر درې کو او اوس په دې څه نشان وکم in the direction given direction کې او په دې ایرو نشان وکم نو دا زما سره کم فورس شو 5 سنټي میټر چې ما راکو نو دا 5 سنټي میټر مال ته په سکیل کې ویل دی ګوره 5 سنټي میټر اصل کې زما سره څه هي 100 نیوټن خي او د دې ایرو نشان ما ته خي چې کوم طرف ته دی ایس طرف ته دی نو دا زم سره دا سال 15 سټیپس دي او په دې سټیپ باندې زدا هر طرف ته جوړول شم اوس که فار ایگزامپل دغه 100 نیوټن فورس زم چې د ایکس ایکسس سره 0 ډیګري زاویه جوړي او زی په دې کوارډینیټ سیستم باندې راکوم نو زه به د څه راکوم ګورئ دا پہلے بتا دا کوارڈینیٹ سسٹم جوڑ کمیں دا پہلے بتا اس جیوگرافیکل نہیں جوڑوں دا پہلے بتا جوڑ کم ایکس پرائم وائی پرائم او دا چیرے آریجن دے نو زب سوکم کوارڈینیٹ سسٹم میں ڈرا کو سوٹیبل سکیل میں سلیکٹ کو آلریڈی سلیکٹ کرے میرے ہاں دوست بیل بیل نشم نکلے ہوتا سو بدا دا ہر یو دا پارا دا کوئی سوٹیبل سکیل لی سلیکٹ کو اس کوئسچن گورے دانا نے تالاو پیپر کی دا دوارن نرازی نے پا کوئسچن کی کہ دائی در کڑے ہو دا سٹیپ دیو کو بس تا کوئسچن ختم او که فار ایگزامپل دای در کړی نو زه خو د دوانو کوم تاسو به دوانو نه کوئ تاسو به یو در کړی یا به ته ایکس ایکسس ویلی یا به ته نارث ایست ساوث ویلی دا دې ډرا کو ها سکیل لیم سلیکټ کو 5 سنټي میټر دا کړی طریقې دا کوي ولا ډرا ا لاین ان د کوارډینیټ ان د ګیون ډایرکشن په ګیون ډایرکشن کې مې لاین ډرا کو اوس به څه کټ کم 15 سنټي میټر به کټ کم چې 15 سنټي میټر مې کټ کو نو د ایرو نشان به وکم نو دا په لهم زما دغه ویکټر راغی 5 سنټي میټر چې د څه برابر دی د 100 نیوټن برابر دی خو د ایکس ایکسس سره کومه زاویه جوړه کړل 0 ډیګري نو په کارټیشن میں صرف جوړ کو I hope you understand you are getting my point سبب کې ګران نه ها ګران پکې ګوره هیڅ چیز نشتا ګران هیڅ هم نشتا ګران څه ته شهره ګران ته شي دی چې کوم چیز موږ نه وایو هغه ګران دی هغه سوای هغه ګران نه دی وس دی بل ته وګورئ 30 ډیګري نارث اف ایست نو زه به دا فورس وس دا په لدري کوم دی خو وګورئ 30 degree north of is question number 2 دا زلخم ها question number 2 هم دستور براسای question number 2 question number 2 کې موږ راکړې وای 300 کیلومتر فاصله ده 300 کیلومتر او څومره ده north of east د east کوم سایډ ده north طرف ته څومره north طرف ته 30 degree چې نارث او ایست کې ویل دي نو زه به څنګه کوم کوارډینیټ سیستم جوړوم ډرا ا کوارډینیټ سیستم نو زه به وایم چې لکه زه به جیوګرافیکل کوارډینیټ سیستم جوړ کوم ځکه چې ما سره خبره د ایست او د نارث کېږي زه په ایکس او په وای څه کوم نو ګورئ ورته ایست ویسٹ نارث ساوث کوارډینیټ سیستم مې ډرا کړ دویم نمبر سلیکټ ا سوټیبل سکیل نو دا هم دا 13 لپاره کړو دلته به اوس بیا یو سوټیبل سکیل واخلم یو موزون سکیل به واخلم دا په لنده د دوانه موزون او ناموزون دوانه اخلم ها موزون سکیل ته ګورئ اول د ناموزون اخلم ما ویلو چې 1 سنټي میټر به د 1 کیلومتر برابر نو 300 سنټي میټر به برابر شي د 300 کیلومتر برابر شي سکیل دی خو موزون سکیل نه دی ځکه چې 300 سنټي میټر د زوست راکوم نو بیا ډیر وګد دی نو موزون سکیل ورته وایي زه به وایم چې هلکه 1 سنټي میټر به ګورئ زما سره برابري د 50 کیلومتر د څه به برابري د 50 نو 6 سنټي میټر به زما سره برابر شي د 300 کیلومتر نو سکیل دا دی او دا ځل اوس کم سکیل دی موزون سکیل دی نو زه به دا پهله څومره لاین ډرا کوم 6 سنټي میټر یو لاین به ډرا کوم او هغه ماته 300 کیلومتر ښایي څومره لاین به ډرا کوم 6 سنټي میټر ډرا ا لاین ان د ګیون ډایرکشن پیمانه پر واخلم اول بدلته یو لاین ډرا کما دلته په بول پروټیکټر کېدم ها ډي بکې دی خو ورې ډي 10 20 30 ډیګري زاویه باندې وسه چلو کو یو لاین به ډرا کو د سیده خاغه په کومه زاویه باندې په 30 ډیګري زاویه باندې مې وګد لاین ډرا کو ډرا ا لاین ان د ګیون ډایرکشن ما ته ویل د 30 ډیګري نارث اف ایست دې ته وایي 30 ډیګري نارث اف ایست ایست نه کوم سایډ ته نارث سایډ ته بیا پیمانه راوالم څلورم نمبر کې وګورئ کټ ا لین اکارډینګ ټو د سکیل د سکیل مطابق په لین کټ کم 1 سنټي میټر 2 سنټي میټر 3 4 5 6 زلک غټ څه جوړ تاسو د پوهېدو لپاره ها
دا لینث مې د څه کو کټ مې د کو چې دا لینث مې د کټ کو نو په اخرني سټپ کې به څه وکړم د ایرو نشان به پرې وکړم او دا 6 سانتي میټر چې زما سره کم راغی دا 6 سانتي میټر اصل کې ما ته څه شی ښیي دا ما ته ښیي 300 کیلومیټر راته ښیي څه راته ښیي 300 کیلومیټر په کم یو کې مې جوړ کو په جیوګرافیکل کوارډینیټ سیستم کې خو که ما ته وایي چې 30 ډیګري فرام ایکس ایکسس نو دا پهله به څه جوړوم کارټیشن کوارډینیټ سیستم به جوړوم الته راته ویل دی ډرا ا کوارډینیټ سیستم دا پهله داسې لیکوي 300 کیلومیټر او 30 ډیګري دلته ما لیکلي 30 ډیګري نارث اویس 30 ډیګري ایکس ایکسس د ایکس ایکسس سره سمجھاوي جوړي 30 ډیګري نو ګوره کارټیشن کوارډینیټ سیستم باول جوړ کوم سمې جوړ کو ایکس ایکس پرایم وائی وائی پرایم او دا د څه شو اوریجن شو جوړ مې کو یا به څه کوم سوټیبل سکیل به سلیکټ کوم نو سکیل مې الریډي سلیکټ کړی 6 سانتي میټر به ماته څه 300 کیلومیټر به ډرا ا لاین ان د ګیون ډایرکشن دا په لو بیا ډی کیدم 10 20 30 په 30 باندې با یو لاین مې ډرا کو وګوره په ګیون ډایرکشن کې ګیون ډایرکشن څه دی 30 ډیګري ایکس ایکسس دی 30 ډیګري ایکس ایکسس زما سره چیرې ګیون ډایرکشن دی کټ ا لینث اکارډینګ ټو د سکیل مطابق بتی 3 4 15 شپږ د سکیل مطابق میتی لینث کو کټ کو او څنګه پیو کو د ایرو نشان مې پټ کو نو دا زما سره تشریح 6 سانتي میټر زما سره ګیون ویکټر دی په کارټیشن کوارډینیټ کې با ویکټرز په دې طریقه باندې ریپرزینټ کو او آی هوپ چې په دې کې به سم مسله نه بیا می کمنٹ سیکشن اوپن دی چې سم کوېسچن کوي کولای شي. تھینک یو ویری مچ.